چرته د سترګو نه پناه مې نشي، چرته دا زړه بیا وارخطا مې نشي. حالات ښه نه دي، تماشې مه کوه او ناوخته ناسته د حجرې مه کوه. په امن اوسېده دنیا د غمه، الله دې ازغنه لار کې تا ته سمه. مونږ عاجز یو، غریبي ډېره ده په مونږ، نن سبا نیستي ډېره ده. مونږ خو سیالي کولی نه شو، دا بدر اوس چا ته ښودلی نه شو. زما په زړه به دا زخمونه نه وي، بچی په پلار که دې قرضونه نه وي. ستا د راتلو خبر چې راغی کله، درته خوشحاله ومه څومره ګله. دروازو حساب چې مې کول درپسې، ما به نفلونه چې منل درپسې. دا ته چې تلی وي کلونه تیر شو، ستا نه په غیر مې څنګه وختونه تیر شو. چې به ماښام واړه راټول شو کله، ما به الله تکړه لاسونه پورته. چې به ماښام واړه راټول شو کور ته، ما به الله تکړه لاسونه پورته. زما د ګل په شان بشر راوله، دغه د زړه ټکور مې زر راوله. ته مې د زړه د کوره ایستلی نه شوې، او اوښکې مې سترګو ټینګولی نه شوې. ما به چې زړه له دلاسه ورکړله، شیطان به بله وسوسه ورکړله. که تا پردیس ما شوګیری کولی، دا ټوله شپه به مې سجدې کولی. زړه به مې وبوګنید، هوا به یې وکړه راته چې ستا خبره چا به وکړه. هغسې ګورمه ستا لار سې کومه، کله دې دنده کله بار سې کومه. دغه اندېښنو لیونی کړی یمه، ستا جدایۍ زه جړولی یمه. د ور تمبه که به سیلۍ بند کړه، ماله به غم سمه مرۍ بند کړه. ماله دې غم سمه مرۍ بند کړه. زما د زړه ټکور د سترګو توره، لکه یعقوب درپسې شم شمکوره. لکه یوسف پلار یې په پور خرڅ کړی، مونږ په غربت ته یې په زور خرڅ کړی. غربت به ختم شي، پیسه به راشي، خو بیا زما په هدیره به راشي. نو بیا به زر راشي، ګړندې به راشي، دا سر وهلی لیونی به راشي. کور ته به نه ځي، ادیرې ته به ځي، زما یقین دی مغبرې ته به ځي. بیا به نارې وهي، بیا به نارې وهي چې راغلی یم، خو بیا به زه د خاورو سلی یم. ځان به خستړی کې جړا به وکړي، بیا به لاس پورته کې دوا به وکړي. د الله په در کې به سوالونه غواړي، ته به د مور له جنتونه غواړي. چې کړېدلی په غمونو لاړه، زما د لیدو په ارمانونو لاړه. ستا به پوره شي بیا نیمګړی ارمان، دولت په زیاد شي در سره په جهان. خو هی افسوس چې دا بوډۍ به نه وي، نو بیا کمې چې د ډوډۍ به نه وي. دا زړه سوری د یوې مور مشه، د ور پنای د زړه ټکور مشه. وس که خشوی نو کور ته راشه، په ژوندانه دی خوږی مور ته راشه. پلار دی اوس هم کمزورې شوی دی ډېر، راته یې ویل چې مې یاد شوی دی ډېر. زما نازکه درانه کارونه مکړه، نور د راتلو نه انکارونه مکړه. زما نازکه نور درون کار مه کوه، نور د راتلو نه راته انکار مه کوه. که وطن پال مخاماران نوی، دلته به وږې یو انسان نوی. قیامت په مونږ به د وړو نه راتله، بیا به مرض مو په وړو نه راتله. نه مجاهد به دا تور غر پریښی و، نه به سیلاب خپل نظر پریښی و، نه به سیلاب خپل نظر پریښی و، نه به سیلاب خپل نظر پریښی و.